bismillah rahman rahim assalam alaikum gran khatun ko malik ismail stream mein share kare wa andar ta khatun ko che kam aap sochna ka waqia pa 15 magas pa hamza ra shaka kam che da nokhar sima da aw da mardan sara da tadale da aw da sa pasile ki te motor ve da pae ki wa kale de age ta mera ve de ki pae ki makh tar agle wa chi yo 15 kalana sima nu me yo ma shuma wa che kam د عمران نور وا او د کور سره خواته چې دا غي کور او سیمنس کې اول کور د خالی شاته ته سوبینې دي چرګانو پارم کې دا غي سره د جنسي زیاتی کوشش کېدو او پاره کې هغه اوجل شو مرشوه بلکې شهید شو نو دا افسوسناک واقع کې چې کم ملزم ککړو سیدولی چې په جانجان مشهور دی د دې کې د سیما کې دوه محلې خو دا غي کور دی هغه پولیس نیولې دي او چې پولیس ونیول او هغه پولیس ته خپل اعتراف جوړه هم کړی دا ویل چې ما د جنسي زیاتی کوشش کو او چونکه ماشوم و هغه چغې والې نو چا دا غي د وجه دغه چې کم تنو سیدولی او څوک یې تل لس کالو مرز څوک یې ولس کالو مرز ناغه دا مرکړه بیا چې کله پولیس هغه ونیول او زه خپل اثر ته خواست کوم چې لکه شان دروان نشو لازم تاسو خو کله هغه ونیول شو دا غیر رسو بیا دغه پټو کې د چاړه خښ کړي وا کم چې پولیسو ته بیا په لاس ورل چې په کم چاکو د گزار کړو او دا غی نه علاوه دا هزیدې تاسو ته خودل غواړم دا ماشوم چې کومه وا دا را وسکري شوی دا او دا دغه ځکه یو بل خالی دی دی چې کم سورې دی په دغه ځکه دا ماشومه لازمی خبر سړی د دې اوسیدون کې ونه سبولې سبې ورته خولي راوستې وا یو لس بجو ټایم کې دا ماشومه چې کله به درک شوه او بیا دلته کې دغه ماشومه چې کله د ماخامې ټایم او مازیګری او په دې کې بیا د دې ماشومه مړې تر لاس شو دا وینه تاسو کتې شي اوس موجود ده زې په زې باندې دلته کې د ماشومه لاش پروت او په دې باندې پاسه بوځي وي او تر دې زه پورې دا راخلی شو تاسو ګورې هغه وینه اوس هم دلته کې موجود ده بیا کس چې کومه بیا دغه کې بل خالي ډېر هم درته هم خیمه چې په دغه ځای باندې بیا دغه نه کوړې درې دي او بیا کور ته تللې دي او جامې چې کومې د وینو څخه وي لازم خبره ده دغه د مقتدا مشمو دي په راکای نو دې سره دا هغه هغه جامې چې د وینو څخه وي نو بیا هغه هغه وینځلې دي په خانک کې خېلې پولیسو چې کله دغه واقعیا کې ککړ ملزمونه وونه د پولیسو نه مونږ دا تاسو کو چې تاسو د ملزم څنګه ونو هغه هم دا خبر وکړه چې کله مونږ خپل انټروګیشن شروع کو نو مونږ وی چې مونږ لا د 15 کالو نه واله تر 15 درش کالو پورې سمره واده شوی یا نه واده شوی لکان پیدا کې او دغه نه انټروګیشن وکي نو په دغه دوران کې دغه الک مونږ د دې کور نه نه نیغانې غستینو د په خانک کې جامع چې کمې وی هغه سخاوي د وینو بیا چې کله هغه سره خپل تفتیش یې خپل معاملات یې غو کړ بیا ظالم وی چې دغه شان دا واقعې ما کړی دا ما سره یو بل ماشوم هم ارشد نومې ما په خیال ارشد هم 12 عمر یو لکه سره بل هم دغه په یوازې داسې نه کیږي او بیا ته چاړه مخوله چې هغه ته په تو دلته کې مونږ سره یو ماشوم به تاسو ویني دا ماشوم دی خو اصل کې دا دغه وړی ماشوم تر هم دی ځکه چې د دغه ماشوم چې کوم ودار عمران لور و مشره نو دې تر دې څنګه دا واقعې سره له تاسو ته پته څنګه ولګي دا سایما چې کوم واده ستاسو د کور نو وته دین وړاندې د دغه شان بوت لګن پړم بي ځلمانه تر و نه دا پړم بي ځلمانه وته و یو بجو د کور نو وته دا بیا چې دغه د زمو کاری سره بیا غم لیدلی و دغه مشو به ال تیم راول دا پیسې مګه د ور کړی زم دې منځ نه خواږم ولا بیا د تر اوسه د الګ دا و چې زم می چا زم کوری دا ما بیا په انت د نه کا هغه بل کم ارشد کی کوم دی هغه په دې باندې د ناس کوی مګه دا په انت د نه کران دا چې د سر بیا بدکاری شوی دی اینا بعد بیا موږ بار راوتو هغه ماشومی بیا ویځ به امي پاپا دویم اینا بعد بیا غیر راغیر کړل ته چلو او په خپل باندې خېټا کوی دا بیا هم مونږه چې ګل دو هغه لیک ابل ته ویلې چې تی ورته وقا یا ز کمزوري بیا را پروزم ته بیا کله زما مور ای کړه ډړه وکړه چې دلته موږ مشما راغل د کناغي ته بیا الک کو سره وان شوی دی ولوتې وی چې راځي مونږه دلته پانم کې هغه ګورو چې بیا غره نه شوی دی کړه شو راته شي دی بیا وی چې دا وینه پرته ده نو دا موږ وی چې دا زړه وینه ده نو بیا هغه وینه دا سی وینه ده بیا وی چې دغه ته د کسان چاپونه تیری دي او مغی په دغه باندې هغه دواله کنجې دي په دغه ځای وتی دي بیا نه بعد بیا وروسته هغه لیک وی چې دا هم دې ځای پته دي د بوجره لاته ورته وي خپې دا ښکار کوي مغه هم تماشومو غره بیت لا ماشوم پکې دي
او مشمه بیا متوخو نه نه بعد 15 بجې موږ بیا مشمه بیا راځو ا دغه الک تاسو سره مخ څه جګړه مګړه کوي نه سم نه لیک نه جګړه نه سم غب شپ به لګو راتلو ا غب شپ به لګو راتلو تاسو څه اندازه و چې د ارادي خرابې دي نه اندازه مونږ نه و سس صحیح ده به سړی شي پتون کو اوس پدې کې بیا چې کوم صبحی امن جرګه دا چیرمن چې کوم د چې کمال شاه بچا هغه نن هم موجود دی په نوم به ور سم راغلی دی پدې مه هم راغلی او پنن درې ما دا دعا کیږي نن هم راغلی دی هغه د متاثر کورنۍ ته دا خاص کړی چې تاسو د وکیل او دا غیر علاوه چې تاسو څومره هم اخلاقی یا نور چې څومره تاسو سپورټ پکار وی لیګل نو پاهې کې به تاسو سره پوره پوره مرسته کوم کتون کو دا داسې یو سیمه ده تاسو کته شي چې ګیر ته تیرا د دینه غنی دی او دا غتن چې کوم نیول شوی دی دې هم خلک وی چې دا باجوړ له خو بیا دلته کې ډیر خلک وی چې دا هغه باجوړ والے چې کوم د افغانستان نه راغلي د حضرت ځان په باجوړ کې شامل کړی دي اوس اطلاعات د دین شناختی کارت یا دلته کې نور څه د کوم نشنلټی پہچان ده نشته کوم چې دا متاثر خلک دي دا هم د باجوړ مامون سیمې سره تعلق ساتي او دلته کې د تیرو شل ولسو کال راسي میشتې دلته ژوند کوي دین وړاندې دلته هیڅ قسمه داسې قسمه واقعا نه راغلي خو دغه یو منی او یوازنې افسوسناک واقع راله اوس چې کوم نوې اطلاعات داري اورېدلو کې راغلي دي چې کوم ګنګوسې کېږي چې دلته کې یو بل کلی دی د هغې یو ناظم دی هغه داسې چال چلی وی چې دا هلک چې کوم نو دا د دماغي حالات ټیک نو کله ویل کېږي چې ماشومه خو هسې مړه شپه روغه بوکړي شي دغه ګنګوستیا له دلته کې دا شروع ده خو چونکې سید کمال شاه باچا امن جرګه د هغې چې کوم ټیم دی ځینې علاوه چې کوم د نوخار چې کوم خلک دي هغه ټول دلته کې موجود دي راغلي دي د غمزده خاندان سره د مرستې دپاره د هغې دلته کې څه مخکې به دوی څه کوي او د متاثره خاندان سره به دوی څه کس په امداد کې دغه ټول خاوي باچا صاحب سره هم خبرې کوو ځینې علاوه شدمنان صاحب او نور چې کوم د امن جرګې دغه خلکو سره هم خبرې کوو دا امن جرګې به زه دلته تعریف په دې وجه هم کوم چې امن جرګه چې کوم چارسده کې افسوسناکه واقعه راغلې مونږ رپورټ کړی وه درېونو کتل کېس په یکم دامن جرګه وه که اک را کتل کېس په مردان کې راغلو یکم دامن جرګه وه آسما کتل کېس چې راغې په یکم دا امن جرګه وه ځینې علاوه چې د وزنور په کاکا صاحب کې واقع راغله یکم دغه امن جرګه تر اخره پورې د دغې خلکو د ملاتړ لپاره ولاړه وه زو باچا صاحب سره به هم خبرې کوو او نور چې کوم درانه پښتانه دلته کې مشران دي هغې سره به هم خبرې کوو او دا ضروري ګڼو چې تاسو د دغې واقعیه چې کومه شی وه څنګه چې ما تاسو ته وویل چې دې کې ملزم هم ونیولی شو ځینې علاوه چې کوم نور څه کارونه مونږ هغه ټول نیولی شوي دي اوس به ګورو چې راتلونکي لایعمل به د دغې درنو مشرانو څه وي. بسم الله الرحمن الرحیم. زه د سوشل میډیا زمونږ د رونو د خیبر نیوز والا اسماعیل له پوره ټیم څخه ډېره شکریا ادا کوم چې دې کوم دې نورالن دین ته او دا کوم ظلم او کوم بربریت او جبر چې شوی دی او بیا قتل شوی دی او د هغې حوالې سره چې کوم دی نو دي دلته راله له کورج کوي او بالا افسرانو ته عدلیې ته او حکومت ته چې کوم دی نو د دې مظلومانو زموږ د آواز په ذریعه باندې چې کوم دی نو دا فریاد رسوي. زه د دې د ټیم پوره شکریا ادا کوم ځکه که زموږ په هر محاذ باندې کوم تحریک موږ اوچت کړی دی که هغه په لورو خوړ کې د سجاول بابا د لورو که هغه د مهنور په شکل کې کوم ظلم شوی شبنور په شکل کې نور داسې چې کوم ظلمونه شوي دي کوم بربریت شوی دی یا مونږ د سود خلاف کوم تحریک چلولی دی یا مونږ د منشیات پروژو خلاف کوم تحریک چلولی دی مونږ د څښاکوټ خلاف کوم تحریک چلولی دی او الحمدلله د اخواکارونه خلک الحمدلله د امن جرګې په وجه باندې خلاص شوي دي نو د کیمرې په وجه باندې د دې رونو د کیمرامینانو د دې د ټیمو د صحافت په وجه باندې هغه غږ او هغه فریاد چې کومینو حکومت ته او عدلیې ته رسېدلی دی نن چې دلته کوم ظلم شوی دی کوم د عمران لور سره چې کوم دی نو کوم زیاتې شوی دی د هغې حوالې سره زمونږ د کوم ورځو نه چې دا کیس شوی دی کمال شاه بادشاه په قیادت کې زمونږ په قیادت کې چې کومینو دلته ټول اکر دې سره پوره رابطې دي په هغه ورځ باندې مونږ راغلي وو باچا صاحب راغلي وو ټولو سره ملاقاتونه کړي دي نو مونږ چې کوم دی نو الحمدلله نن راغلي وو قاتل چې کوم دی نو نیولی شوی دی نو مونږ دغه یو خبره دلته نن د سو د میډیا په ذریعه باندې چې کوم دی کیمرې په ذریعه باندې بالا افسرانو ته او آی جی پی صاحب ته ڈی آی جی مردان شیر اکبر خان ته او وزیر اعلی ته گورنر ته دا فریاد رسول غواړو
چې داسې کار دی چې ډېر کیسونه داسې چې کمینو پینډینګ په عدالتونو کې پراته دي ډېر کیسونه د پولیس د غفلت په وجه باندې چې کوم دی نو خراب شو ډېر مظلومانو سره ظلم چې کوم دی نو د پولیس د قلم په وجه باندې چې کوم دی نو وشو ځکه چې موږ دغه فریاد دغه کوو چې یاره تاسو چې کوم دی نو مهرباني وکړئ او دغه کوم چې کوم دا ظلم شوی دی بربریت شوی دی دی که اوس اهم رول چې دی هغه د تفشیش دی دی که اهم رول د انویسټیګیشن ډیپارټمنټ دی موږ دغه یو او حکومت ته آی جی پی صاحب ته فریاد کوو چې دا کیس سپیشلی په خپل لاس کې والي او داسې یو افسرانو ته چې کوم دی نو دا په دغه کې ورکړي په لاس کې چې هغه چې کوم دی نو قابل اعتماد وي ایماندار وي او هغه په مخلوق خدا باندې خفه کیږي چې په دې کې سبا چې کوم دی نو هیڅ قسمه داسې غفلت ونشي چې دې ظالم ته دې جابر ته دې قاتل ته دته چې کوم دی نو فایده ملو شي ځکه که دته فایده ملاویږي دا هغه خلکو ته فایده ملاویدل دي چې کوم خلک نور په دې سیزونو کې ځان ککړ کول غواړي او یا وایي چې موږ به داسې عمل کوو نو دا جرم له چې کوم دی نو لاسنیوی نه دی د جرم مخنیوی نه دی د جرم له چې کوم دی نو سپورټ ورکول دي چې په دې کیس کې ظلم او د پولیس ته وجه چې کوم دی نو په دې کې غفلت وشي زموږ دا پروګرام ریکارډ کولو مقصد هم دا دی چې نن که دا چېرته د غټو خلکو کره دا شانت یا واقع شوی وه یا چتر سیاسی سړی څوک مړ شوی او په عام مرګ مړ شوی نن به تا لیدلي چې دلته کې به ډېر سیاسي خلک راغلي وو ډېر غټ غټ وزیران او دا ټول به موجود خو چونکې غریبانان دي بغیر د امن جرګې نه بغیر دلته څوک هم هغه شانتې سیاسي غړی نه دی راغلی څنګه چې په دې نورو غمونو کې وي نو ډېر ضروري ګڼم چې پاچا صاحب یو څو خبرو کړو په خاصه توګه چې دې خلکو غوښتنه هم دا وه چې سید کمال شاه پاچا صاحب نن دلته کې بیا راشي او د دې څه تحفظات دي ځکه چې دوی کمزوري دي دوی غواړي چې دغه کم سړي چې کم تن چې دغه ظلم کړی د هغه سره زورور خلک ملګري شوي دي نو زه باچا صاحب ته دا خواهش کوم باچا صاحب د دې خلکو څو غوښتنې دي چې باچا صاحب یا من جرګه به موږ سره کمه کمه مرسته کوي بسم الله الرحمن الرحیم نن د دې سیما ماشومې د شهادت درې مروز دا موږ په خصوصي توګه باندې سره د خپل تنظیم د خپل صوبایي جنرالزکشي زمونږ د نوخار عابد سلطان زین زمونږ رحیمزاده پاچا عابد او ورسره نور ډېر زیات ګڼ شمېر ملګري د دې دپاره راغلي یو چې موږ نن د دې غمزده خاندان سره د دې د دې پلار سره د دې نیکه سره د دې ترونو سره د کلي سره منګه اظهار یکجهتي وکړو او دې ته دا خبره منګه په ګوته کوو چې دوی په دې غم کې یوازې نه دي د دوی په غم کې نور هم ډېر اولس او خلک شامل دي خو د امن جرګې چې کوم کردار دی او د امن جرګې چې کوم رول دی نو د روایاتو مطابق منګه دلته په دې کلي کې بیا یو پراخ پلا یوازې موجودګي نه بلکې په دې کیس کې اوس هم ډېرې مرحلې داسې دي اولنۍ مرحله گرفتاری وه خوش وه ټیک ټاک پولیس خپل یو کردار ادا کړ اوس چونکې د تفتیش مرحله ده د تفتیش په مرحله کې بعضې نقطې داسې دي چې زه په هغې خبره کول غواړم ډېره ضروري ده او مهمه ده نو هغه دا ده چې د دې ملزم متعلق دا وینا کیږي چې دا نان نشتل دی دی پاکستانی نه دی دا افغان مهاجر دی او دویمه خبره چې کومه ده هغه دا ده چې دی دې وخت کې چې کوم دی د بلوغت ایج ته نه دی رسېدلی دا نابالغه دی درېیمه خبر دا ده د ده متعلق دا خبره کیږي چې دې دماغي لحاظ سره ټیک نه دی دا درې واړه خبرې د افغان مهاجر دا کومه خبره چې ده دغه ټیک ټاک درسته ده خو دا دوه خبرې غلطې دي دی بالکل ښه ټیک ټاک عاقل او بالغ دی ځکه چې دا کوم فعل د ده نه سرزد شوی دی نو د اسلام په قانون اسلام پرو د میډیکل پوینټ آف ویو سره د میډیکل نقطه نظر سره دا هغه سړی دا فیل کوي دا ایک کوي دا کار کوي چې هغه د بلوغت سټیج ته رسېدلی دا بالکل بالغ دی زه په دې کې اضافه دا کول غواړم چې د دې ملزم دی باقاعده میډیکل وشي او په میډیکل کې دې دا خبره ثابته شي بالکل که دا ډاکټر کوي که دا بل څوک کوي په دې به موږ چې کوم دی ډېر انتهایي مضبوط سټینډ لو د ده رپورٹ میډیکل دا پکار دی چې د 18 سال عمر کراس کړی دی دا بالغ دی دی عاقل دی دی روغ دی دی لیونی نه دی ځکه چې لیونی او نابالغه ماشومان دا کار نه کوي نو د دې دوو خبرو لپاره اوس زموږ دا منجرګې دا رول کردار جوړیږي
چې مونږ به هغه اداري او هغه خلق ټچکو چې کم خلق په دې خبر باندې رسی او مونږه دا غنو احتمال د دې خبرې یرا او خوف ته دې خبرې دا کلی د مشران نه دي دا خبره دی روان کوم چې کچری داسې پدې کې داسې کردار چا دا کاغذ د میډیکل رپورت راغی چې دې نابالغ دی یا اف اس ال رپورت غلط راغی او یا دا خبره چې مینټلی ټیک نه دی دې لیونې دې بیا به امن جرګه دا امن جرګې بیا څه کردار جوړیږي زنن پدې موقعه بیا دا اعلان کوم چې امن جرګه پدې باندې یو شدید احتجاج کوي او امن جرګه پدې ترغې پورې په قلار نه کینی چې تر څو پورې دا ډول خبرې نه ثابت شي چې دې بالغ دی او دې بالکل مینټلی دې ټیک دې دماغي صحت دې ټیک دې بل خبره چې کومه بنیادی ده هغه دا ده چې موږ او کته په دې علاقې کې ډیر زیات کیسز شو د چایلډ ابیوز د ماشومانو د ریپ او د ماشومانو سره سیکشوال اسالت د جنسي درندګې او بیا هغه نه بعد دغه وژنه او تر اوسه پورې ما سي وای د یو کیس نه چې په 2016 کې په لونخوړ د مردان په علاقې کې په سالا کې د شبنور په نوم باندې یو ماشومه دو لکانو هغه ریپ کړه بیا مړ کړه او هغه لکانو بیا عدالت سوارلس کا لکیت کو چونکہ اگر کم دغه ټیکنیکل مسله وا چې پاکستانیانو او غیر شناخت کارډونو نو نو د جیوینایل جسټس پر روس را هغه الکان د کیپیټل پنیشمنت نه بچو په دې کیس کې منګه دا غوړو زموږ دا غوښتنه ده چې دا کم قاتل دی دا بالکل عاقل بالغ میچور ټیک ټاک سړی دی او دته د کیپیټل پنیشمنت او دا عدالتونو متعلق زدا خبر کوم چې ما سي وای دغه یو کیس نه منګو کته د وزدور په کیس کې د ماها په کیس کې د آسما په کیس کې اسما په کیس کې ملزم سزا شوی دی اې کوم دغه مسله مخ ته راغلی و چې داغه د بلوغت دا خبر راغلی و اتم کې کیپیټل پنیشمنت نه ملو شوی د حارث په کیس کې او دلته په دې علاقه کې نورم داسې کیسز نو په اغه کې موږ دا غوښتنه کوو چې د عدالت د طرفه د پېښور های کورټ چیف جسټس زړه دا غوښتنه کوم چې ولس فکرمند دی ولس رغم دی دا کیس دا د روز په حساب باندې فیصله کول پکار دی او د کې اوس عوام ټول ولس ټول خلک ټول پاکستان منتظر دی ګوري چې ریاست او ریاستی ادارې په دې کې څه کردار کوي داغي رول څه جوړیږي که چېرې ریاست خپل رول ټیک ټاک ادا کړي زما دا یقین دی چې دا ولس یوازې نه ټول پاکستان موږ پېنچي او که چېرې داسې نه نو ما سره دا یره ده چې بیا عمدغه شان کارونه کیږي چې ولس انصاف نه مطمئن نه انصاف ډیلې شي پای کې تاخیر وشي انصاف په ځای ظلم وشي غلط فیصلې راشي نو بیا په عدالتونو کې مړی کیږي بیا موب جسټس دا یو کار دی دا موږ لیدلی چې خلک دا کوي چې ملزم خلک رو نیسي په خپله مړ کی بیا سپاٹ جسټس ماب جسټس سپاٹ جسټس دا سیزونه بیا خلک ما سره دا یاره چې اسې نه دا ولس انار کی طرف ته لاړ شي دا افراتفری طرف ته لاړ شي او بیا آئنده د خلکو په پولیس باندې په تفتیش باندې په عدالتونو باندې اعتماد پاتې نه شي او ولس دا خلک دا کم قاتلان چې دي یا مجرمان چې دي یا ملزمان چې دي دا رانیسي او په خپله ور سزاګاري ورکوي.